علامه هلی بزرگوار آبا و اجدادو قبرستان ته جمعې شپې راووتو چې آبا و اجدادو قبرستان معاینه وکړي او د هغوی زیارات وکړي او هغه پسې ذکر پیش کړي. ورپسې کې دی قبرستان کې یو نوی قبر ولید. حیران دی ربا د نوی قبر بیچا وي دا چوکو کې دپان دی خو مومن باندې ایبل مومن دا حاک دی چې قبر باندې روشي په کار دی لږ ذکر وی قرآن آیاتو تلاوت وکړي ویلې یوه روایت کې دا جملې شته کله تاسې خپله قبرو ته ورسېږئ که نه بیا ته څوک لیارې باندې تیریږي تاسې به ډېر ارمان کوئ ای کاش ماته ډېر ضرورت دی لږ ذکر یې ویلی وی چې تاسې ارمان کوئ همداسې قبرو والا ارمان کوي کله قبرستان یې تیریږي په کار دی لږ ذکر خیر قبرستان پسې پیش کړي. هلی بزرګوار دعاوانې مناجات چې څه وو هغه یې پیش کړه. مخام او ته خوب کې یو ځوان راغو تی علامه هلی ای تا ډېره شکریا تا ته څه رستولي وو هغه مو ته میلاو شوه ته څوک علامه هلی وتی ای هغه ځوان وتی ای کوم قبر باندې ته تیرېدی تا ذکر وکړو زه مغه قبر چښتان یم کوم دې سه تعلق لرې کومې کورنۍ سره پلرینې سه تعلق لرې. ځوان وتی علامه هلی زه هندوستان راغلی وم سبق زده کولې دپاره. علامه هلی زمانې کې د علم ټولو نه غټ مرکز هلی کې و. هلی بزرګوار وتی ای که ته مسفر یې نو مسفری کې به تا ته خلخانه یاد شي وي. مسفر جنګدان کې کله مور یادیږي کله بچی یادیږي کله وړونه یادیږي تو به دا تکلیف محسوس کړی وي. لږ جنګدان وال درته ویم هغه ځوان وتی علامه هلی دا ته کومه خبره کوي اندا شی وه کله مو جنګدان شروع کېدو بدن کې مو ډېر دردونه وه ډېر خوږېدم مور ته ډېره یادېده خو یو کاس داسې راغو ایمار دردونه اوسه کرار شوه ایما دنیا څوره مصیبتونه وه څوره غمونه وه چخلخانه مې یادېده هر څه مو په ویر شوه دنیا مو په ویر شوه هغه کس راغو ایما خپو باندې لاس کېږدولو ایما ټوټکیو باندې لاس کېږدولو دردونه اوسه کرارېده ایما سینې باندې لاس کېږدولو دردونه اوسه کرارېده کله ایما ټنډې باندې لاس کېږدولو علامه هلی بیا مو نن دراکه وله خپله جنازه مو ولیده یعنی ما روح بدانه جدا شو یو لذات ما ته میلاو شو. دغه دوران کې علامه هلی ما جنګدانه کوم خواند واخستو ما داسې محسوسوله لکه د جنات نظرو نیوه نظره وي. ما پوښتنه وکړه اخ کاس نه ته څوک یې ایما دردونه ختم شوه ایما مصیبتونه ختم شوه هغه ما ته تاسو دنیا کې ډېر یادولو زه تو چښتان علی ابن ابی طالب علیه السلام یم. مولای کائنات ای مومین جنګدان کې حاضریږي روایاتو کې داشته چار د معصوم ټول رسی او مومین جنګدان دفاره مومین دفاره خصوصي ورمنه زهرا رسی جنګدان کې وسره مدد کوي. حکم کسان د کربلا زیارت لوړ شي مولا حسین زیارت وکړي ورمنه زهرا یو روایت دی چا چې د حسین زیارت وکړو تاسې ما باندې یو حق پاتې شو دا حق به زه جنګدان کې تاسو ته ستنوم قبر کې به تاسو ته ستنوم جنګدان کې زه شفاعت پر رسم قبر کې شفاعت پر حاضرېږم.